Assalamu alaikum dostanu sherulev darga pas dargaralu tari 1 2 2024 lagat mai me mesh hagaz bosho o da jamia bezul islam bin khok madrasa ki ki pade time ki mujh lagay makke mujhe wa video kari wa olara ida garibano ko shuru de laga zakatuno shpiri video pa madrasa ko ki الليدي کی جس مخ کے مش روان تھی لگے دے کہ سم مسئلے مسائل دی بوتی سے تو پر کے سلام بوتی سے السلام علیکم سنگے سے ٹک ٹاک الحمدللہ رب العالمین بس خیر سا او بس واسه شو کو چرالے و دو حالات چ گنده پہلا روم بیس والدا کے مکی سے بو اخبل نمبر دی کی 0092 ہے اس 3111 نمبر سے آیا 311-94-433 پدی باندے واٹس اپ ہم دا پدی باندے ایزی پیسہ ہم دا اکاؤنٹ نو دا ایما نمبر دا او موتی سب چھے کم خبری دی مشکلات خبری دی دو بو دا تا مجا نن پا کیمرمن چھے کم دے آب دا تا مخی تا راو والی مجھ نن وجہ شیو سمارے مو باز شیو غیتوہ سمارتے نیشا و دلو او بس حال تجربه که کی موجه دوا موکا او بس اگه نه بعد توس مدرسه ته موش زون دوا له او موتی سے بر ته پدې مانه بقاعده خبر یو کی چې دې سم مسله مسائل دي او بل مدرسه ته مطالبان دي هغه ټول خبرې به تاسو ته موجه مخه ته راولو دوای ما خپل موتی سے جوړ یا تاسو نو دې او هغه بس اوس مور کی وخت مخ کې دی دا کور په دا فاش مش مول او بس پیسې دی نو اج دی نه بیا نور دا کور ودرې د کنه دې زه کې فټینګ لاګی دی وو فټینګ لاګی دی وو په ګونه مشته لاګی او یو سوري زه مخ کې څنګه نن دو دا مسلمانې دی ټولې نن دا او په دې کې د کوم طالبان چې په ګډه ورته د مرات ریس دا او بل موتی سه کوشش دا کی چې موږ وچې د موږ مون شتا سبا کې یو څه پرشري اوسه کورونو ته لاړ وي په دې پرې خو مخه جمعه په مازیګری به موږ مون واپس کی بل چې کوم دې مسله مسائل موږ روان یو په پاس کوم شروع دې جی دولان دې مسجد ته خوانام دا مسجد ته خلا ته خوانام دا دې دروازو ضرورت کړي ما خوش سلو 15 کال وشو دروازې نشته او دا شان چې کوم نه فرش ته لاندې ماربل لاګي ټیمونه لاګي رنگ او روغن باندې نو دا کوسو د دې نه شي چې کوم دې پستر باندې او چې چا ور کی سا و چول الله جل جلاله و می ته دنیا او آخرت دواړه خسته وګرځي بل دو مسجد دې مسجد ټیمونه ماربل هم ضروري دي او بل مفتی صاحب یو بل خبره مې درته راوړله دا دروازه هم دی ولې پوس پکی پکی کوم نه کېږي برندې کې تقریبا شو تر کې 1 2 3 4 5 15 دوالي او دا بیننا 1 2 3 4 5 ملي کې 11 پکی لاندې شو یو لس پکی لاندې شو کمه کې کوم کنه بل دې چې کوم سیستم در محمد کو فینې چې دا دې دفتر دې دفتر و جو خو بس دې مسائل دې والد پیسې دې والد اوسې درې نیم سالور کوله و شو چې دوار او مثال دې بل چې کوم دې دلون دې ته خونه دې کوم کو فینې دې هم دا کا چې دونه کوټې دې کو بس نظام لا چې دې دوی انسان نشی که نادین بچی پا که سبا که اینه نفا که لگه دی ای دو چه کمی هلان ده در قطر مربل و خبر لگا او سه ایده نا پاس پازو رو کسی پاس ویدر کن چه پاگه که بای موجه لورا بچه سبا چه کنی یه یا او سا در گذر نغای برکره ایساب ابو تاسو ته موږ ډیټیل درکو چې په دې کوم کول کې موږ روان یو دا اوس موږ پوس چات تاسو چې کوم موږ بچی دی چې هغه لپاره سبق ته پاره پروګرام کوم دې منتخب کړل ما دا حساب کتاب دې چې په دې کې مو
خاطر کوم موږ بچي وڅې ضرورتي ا بچي په کې سبا کې ال غوړ مې غوړ پر دې یو داسې چې څومره ته کړې دې دا پر مې کې ته مې دې نه تر په وتا د اوسې په باندې دې دوی هغه دې پورا هغه دې پورې دې هغه پر مې دې پرګه با بچي راځي دې دوه نن تاسو وایو چې کو شروع دې په کې خو لږ بو توسي یموږ ته کوم مات کوي چې توسي پیسې دې سره روسته وي او دې په مخ کې خپل دو کوم دې موږ بچي دي الیمان جوړي دي او سبق پکې هغه دې په دا پروګرام دې چې دا کوم دې کوټې دې کړې دلته کې مو زنانا وي نارینانا زنانا هغه زنانا او چې کله عالم یو هغه کې نو هغه ته مو بدل چم چې سپیکر به ورته لګي الان د نو بیان شروع یو دی ابو دلتا اوریدنه کی او په دې کوم د پاس هدا مخامخ ته تاسو ښکارا نه موږ ته بګی وینا ضرورت شته نه چې موږ ته بګی وینا کوم څه نه مګر دا مکمل دی دی کی دوبو پلستر دی او دا شون دي کوم نه درسګاونه دي ان شاء الله نو همیشه دې پر الله جل جلاله تاسو دې اجر او ثواب درکوي به درسي کې تاسو خپل زکات صدقات وغيرها لګول شي مسجد دې پر صرف صدقه پاري کې زکات نه لګي نو او کبه سو زکات ورکي هم هغه کې موږ هیلا کول شو نو هغه هیلا کو بیا چې کوم نه هغه پیسې په زکات چې کومه پیسې هغه په صدقه سره بدل شي او مولا جا ورته د زکات خبره وکړه هم یو مرګره د انګلند نه پښتنه کی لکه دوه خلک چې پوښ موتی سي ده نه دته نه تاسو کوم د زکات څنګه پروګرام دی څنګه څنګه کی چې مرګره مې دا ویډیو ګوري نو چې کوم یو خوند مې دی ورونه دی هغه دې خبره نه کوي نو موتی سي به دته نن په خپل د کوم وي صورت حال داسي مسله دا ده چې کم خلک زکات ورکول غواړي نو عموما هر سړی دومره صدقه نشي کولای په مسجد باندې چې لاندې مربل لاګي یا ماغه لاګي سنگ مرمر کونه لاګي یا دروازو دي پر ناغي کې موږ داسې یو ترتیب وکړو هیلا ورکو چې یو غریب طالب العلم راپاسو او هغه ته موږ دومره پیسې ورکو چې هغه صاحب استعداد وسره نه جوړیږي هغه پیسې قبول کړي او بیا دا وایي چې دا ما د مسجد لپاره صدقه کی ما د طرف نه چې ما ته ورکه اجر او ثواب ملاوي شي نو دا صورت سره چې کوم نه وي تاسو زکات هم ادا شي او د هغه طالب العلم چې کوم نه نو اجر او ثواب هغه ته هم ملاوي شي او تاسو ته ورکه الله جل جلاله پورا اجر او ثواب درکوي بالکل بل یو سوال مفتی صاحب د کزه زکات او واسطه ما لکه دو یو غور فکر دو خبره غوره چې څوک نه پوهیږي چې اب د خبرې نه آگاه شي اوس مثلا زکات ز تو ته زر روپۍ درکوم بل ته سل روپۍ ورکوم نو زکات څنګه طریقه ده زکات په پیول دیول ورکې چې زر دې شروع کړي نو زر به ورکې چې پنځه سوه دې شروع کړي نو ټولو ته پنځه سوه ورکې که نه پاګې کې ورته دا شل کړي چې پاګې کې اوس تو ته پنځه زره درکم او بل ته سل ورکم هر سړی ته قتل پکار دی کنه بعضی غریبانان خلک داسې وی چې هغه ته د هر سړی مخ وي او بعضی غریبانان داسې وی چې هغه طرف ته چا مخ نه وي او اوس چې چا مخ نه لري تاور ته خیال ده نو کته هغه ته 5000 ویل کی او چې چا مخ ورته شته ده که هغه ته د زر ویل کنه په دې څه ګناګاری شي نه خو نن سبا زر یا 5000 روپۍ ورکول چې کمی نو ګرانه ګرانی ده هر غریب ته چې سړی زیات نه زیات ورکول شي نو دا به بهتره وي نو خبره دا کا ده کنه لکه چې په ولی ولی شروع کړه به تر نه چې وته د پینده ور کړو چې بلته پینده ور ما شاده ده چې اوس مثلا پاره کې یو غریب کې ده شي بل کې وي او دوی کړي ولی وي هغه ته پینده ور کې نو هغه صورت ته کو چې هغه پښتنه کو چې دې سي حساب کتاب ده پدې سکیجی نو آغا نیول که بمول ورساسو بل چه کم ده دوام ده تا وشه هاپ لمکتی شه بلتا نورم سمان وشی چه کم ده ده آغا دی بلا کمرا ده هاپ ده تا شکورا کی دا کمرا هم ده دوام ده دا پاڑه دی دیپ لراشه دی دا کمرا دی دا لنتار موس واشه ولو نا
نو په دې باندې کم سی کم 97000 روپے سریا مروڑی وا نو باقی کې خو 20000 روپے مو ویل کې نوري بقایا دی رپس نه دغه شون دي سیمټو والا به سیر پسې پتی نو همدې سه پسې ورشه یوه اړه ده په اور مېم هغه و شي ترتیب ده انشاء الله چې د موږ کم دی بناتو ترتیبي هغه په دې لیاري باندې راځي خو دې ځکه دې پر دې تنظیم شختو د ټوله تنظیم وو ته برابرو لاندې دوی بیت الخلاګانې دغل ته انشاء الله دې ودسونه ځای وي په دې وداسې زی او د دې مدرسې دا او انشاء الله دې اختر نه بعد ودې افتتاح کو نو ټول ملګرو ته درخواست چې څومره مسافر دي که په کلي دي په علاقې دي یا بهر دي نو که هغې تعاون وکړو چې الله جل جلاله دا کار زر تر زره سر ته ورسېږي او موږ کوشش دا ده چې روژې نه مخکې مخکې موږ دا تعمیراتي کار انشاءالله پوره کړو نو الله به تاسو دنیا او آخرت ښایسته بله خبره پکې زه دا کوم چې سپین خاک سالرې ځای نه ده چې څوک خواهشمن حضرات وي شی څیز ورته راوړل غواړه مفتی صاحب ته چکار هم راوال شي څه کمی پیشه وي پکې هغه ورسره خبره تاسې خپل کې څه شیر کول شي چې اوس مثلا سیمټ کمی وو زه ورته شګه راوړم نه تپوس ته نه وکړه چې څه پکې کمی کېږي هغه که څوک ورته د دروازې شکل کې راسې نوب ته نه وړي که څوک ورته د پلسترو په شکل کې راسې پلستر ورته کول غواړي چې چاته الله تعالی بې توفیق ورکړي دا ګوره یاد ساتې الله تعالی چې څنګه د ما نامه شروع کړه هغه کسې زه درولم په هغې کې دا نه ګوري چې ته یو هغه کې پوه شوې نن ورکوم څه بیا ته نه نه موږ دې ځای کې شیر سلام به دا ابناتو دپاره دا لیاره موږ کړي چې دوی جومات نه بارې سه دغه ځای کې موږ ی کمرو ترتیب ده د بناتو انشاءالله الله جل جلاله به دا کار زیاتوي نو دغه ځای کې کمرې دي او بیا چې کم ده نو د بناتو دپاره دا ټول سیستم موږ دغه ځای کې کوو ځکه چې دغه پیلری چې کمی دي دغې پیلرو نه اپلې جومات ایسانه ده پیلرو نه دی پلې جومات ایسانه دا دې طرف ته جومات دی و دې طرف ته چې کوم دی هغه وړکو دپاره چې کومې کمرو ممرو سیستم دی او برابرې نو پدې کې چې کوم دی پدې کې به هغې صرف لکه داسې دیوال شکل به یې ویل کېږي چې آ په خپل ایرې شي جومات ایرې ته به هغې نه ګډګي او بله خبره دا ده پکې منځ کې چې که لاندې جامه وسي کمی پیشه کوي نو پاس هم کول شي خالق بلې چې سوړه دی اکثر وایي چې راسه چې مېر ته جامه وکړو دونونه دي ولا رحمت پرون ووره او دا د الله تعالی غټې سوام دی بله خبره دا ده تنقید کوونه دا د مول ډیره غاټه کمزورتیا ده چې په بل باندې تنقید کوو یا تنقید نه بهتره خبره دا ده خپله راشه ویزټ وکړې تاسې په ویزټ کې به ډیره شاوي ځکه چې خپله ویزټ وکړې بیا په بل باندې زه اوس په تو تنقید کوم ته په ما کې دا هېڅته نه ده په کار ایوان ایوارز دغه خاورې موږ نه په ډیرو غورځېدلې دي روان دی دا دستوره دا موږ ایمان دی چې مر مشته او دا مو ایمان دی چې خدای تعالی موږ د مور په خېټه کې مسلمانان راوستلي یو نو د دغې خېټې نه کافر هندو هر یو مذهب راوځي نو چې نن زه دلته خوړنه چنه کوم اوس بیا ته دوو څلوېښتو زرو مذهبه په مخ کې زه ذلیلېږم او په بیا به ورته الله ته بدایي چې یاله دا خو د مسلمان پیدا کړی ده او روپۍ یې وخوړه د هغې نه شا نه ده او شکر الحمدلله خدای مې د یاران دوستان اباد و سلامت ساتي اما ته خپل ایساره هستې پوه شوې که هر یو ملک وټ کې دي که د سلیخان دي کوټلي کلان کوټلی بختې کوم کلوي مرګري اما ته خپله هغه راستې خدای دې خوشحاله ساتي ځکه چې دا خبره مې مفتي صاحب په دې پسه وکړه یې موږ ذهنونه داسې جوړ شوي دي که یو غریب چېرته د الله رضا دپاره خبره کوي نو بل په تنقید کوي ویلې چې آیې چې د ګاپه نیمه شي نه د هغې نه پرهیز کوي دو کور چې کوم دی دوی مو جوانات ته رسېدو کور دی په دې الله تعالی مو جوانات بشکي شم کول شي او که زه نور یې بد عملی کوم نو ځوان ته ګناه جوتول شم خو د جوانات طلبګور نه یم سولر ضرورت ته نشته که نه دا کمې دي دې باندې صرف ماشین چلیږي طلبه ګرمۍ کې دې ته که نور څوک شیشې خواهې ساتي نو شیشې ورته لاګي مکه او په 75000 شیشه او 32000 تر کوزه ده 250 32000 کې ده که څوک خوې سوته مفتي صاحب نمبر مې ده ته په را چم په دې نمبر
څوک ورسره د یوې شیشې پیل کول خو ورته پوره کې چې دې د جومات هغه پروګرام په سیټ وي لکه پروګرام مقصد ده چې اوبه په ګرمې کې پکې مکه چلیږي نور چې بجلی خو داسې صورت حال ده 3 ګنټې وي او 21 ګنټې نه وي اوس مسجد څخه کم بل ده 1,45,000 روپیا دی اوس چې کم بل ده مشپس نو داسې خلک وي چې د جومات سا د شیشو د سولر خوې ساتل غواړي ی مفتی صاحب نمبر بده ته پزه درا چوم ان شاء الله تعالی تاسو ور صاحبل پاغه ور سب کوم شتا ایزی پی اس هم شتا هر څه شتا تاسو دې سره کانټاکټ کول شه نور خو سپات نه شي چې نور خو شي بس دا سامان او بس الله دې ټول سره شو کی او ته تعالی دې چې چاته اولاد نیو الله تعالی دې ورته صالح اولاد ورکی چې سم مشکلات کی الله تعالی دې ورته لری کی او چې سګو ننګوار دې خدای دې ورته غنې غیبی ماب کی خودی نکې دې الله تعالی ورکی زکه چې دا ژوند ادوینی مریض ژوند دی منګسي حساب مو دی نو خبره دا ده که موږ یو چې درې سوه کاله عمر مو وشي 1500 کاله عمر مو شي خو اخري به خاوره خورو د دکې خاورې دپاره مخکې تیاری په کار ده چې الله ته یاغې رسول ته سبیا ته موږ رسو چې مخنیوی مو نه کیږي په ورځ مشر کې ځکه چې سپا ویر سو نو الله دې تاسو ته نیکې هدایت ورکړي خو الله دې موږ ته راکړي موږ به کوشش هغه کوو چې کومه خبره وي هغه به تاسو ته مشکلي هر در کوو بس اخیری ته نه موږ اجازات اخلو په پاکستان چې پاکستان زنده باد پاک پوش پاینده باد وسلام.